أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين مخی واقعہ موسیٰ علیہ السلام ہوا موسیٰ علیہ السلام فرعون تراغے فرعون تے خبر اکڑا فرعون خبر پا بلبان یاڑا ولا فرعون داوی چی زمانہ علاوہ یا زمانہ غٹ یا زمانہ آلہونا علاوہ نور آلہا تاسو نسی ما تخو ندی معلوم نوے اے حامان زمانہ پارا تو یو بنگلہ جوڑا کا پاقی خختی جوڑی کا پاقی باندے بنگلہ جوڑا کا دنگا چیز پہ اللہ تو رسم زما خو خیال نه راځي چې بل الہ چتئی زما خو موسی علیہ السلام باندې دغه خیال لې چې د دروغ وای دا خبره فرعون چې کولا خلق قمقل کول بل ځکه الله رب عزت وای فاستخف قومه خپل قوم بیوقوف کو دا سه خبرې وته پیش کړې چې خلق داغه په پنځ کې بیا پاتې شو الله وایي چې د تکبر کو پزماګه کې پناه حق باندې نو دیم امراونی او د لخرې امراونی ول یو په دریاب کې مې وګرځول ټول می تبا کړ قیامت ورځ به د دې هم د عذابونو دنیا کې هم د عذاب دنیوي عذاب اخروی دواړو تذکرہ ده بیا وروسته خلقو کې په دې باندې د لعنت تذکرہ قیامت ورځې پورې د خلقو څومره چې خلق راځي هغه ټول به لعنت وي چې د ګوره د الله د خلاف کړو د پیغمبر خلاف کړو او د قیامت ورځ باندې خوې به بد شکلا جهنم کې به سوځي نو چې کله یو سړی سوځي نو خبره شکل ورانیږي سرمن خرابيږي الله موسی علیہ السلام لما کتاب ورکړو صد پارا د خلقو د هدایت د پارا چې خلقو د پارا د کتاب هدایت او رحمت د دې پارا چې د خلق پن واخلي بیا تذکرہ د دې کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم اثبات د رسالت کوي چې ته یقینا پیغمبري پاغي باندې سو دلایل پیش کړي یو دا د چې دا دومره خبرې چې تا وکړي ته د کم زینو وکړي ولې د دې پته خو چاته نه وا تام سل وستلی ندي سم معلومات د ندي شوي دا د کم زینو وي نو چې دا ما وحی کړل تا ته الله وی دا ما ویلی تا ته ما د توې نو تا مخ ته بیان کړو نو ته یقینا پیغمبري ګوره د موسی علیہ السلام هغه ولنی واقع بیا مدین ته چې لاړ الته کې داغه حالات
تا د خلکو ته ذکر کړو نو ته خو نه په مصر کې وي او نه په مدین کې وي دغسې د یوسف علیه السلام په باره کې ویلو هلته کې ته نه وي یوسف علیه السلام رونو چې کم څه کول بیا چې څومره تفسیري واقعه وه د هغې تذکران په آخر کې بیا وایي نه وي هلته نو دا د غیب خبرونه دي الله یې ما تا ته ویلي ما ته کړلي تا ته د دې پته نه وه د هغې خبره کوي کوه طور کې چې کله موسی علیه السلام ته پیغمبري ورکولی کېده نو هلته کې هم ته نه وې د هغې حالات چې تا ذکر کړه اواز ورته وشو او ګورې ولیده امسا خبره وه د لاس خبره وه دا ټولې څومره چې وې نو دا د کم ځای نه تا ووې نو الله وایي دا ما تا ته حکم کړل ما تا ته وحي کړله د هغې وحي په ذریعې باندې تا دې خلکو ته دا بیان کړل مقاصد اربعه عالیه مخکې موږ ویلو د هغې تذکره یو پکې توحید دی یو رسالت دی دارنګې قیامت دی پکې صداقت د کتاب دی پکې دا غټې غټې خبرې دي نو د هغې خبره کوي وروستو ترغیب قرآن تم ذکر کوي او څوک چې اعراض د قرآن نه کوي نو د هغې دپاره زجر او یا تخویفات وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى یقینا ورکړه موږ موسی علیہ السلام له کتاب ورکړه من بعد ما أهلكنا الْقُرُونَ الْأُولَى ورستو دا غنه چې هلاک کړي موږ مخکینی قومونه می تبا کړي د نوح د موسی علیہ السلام نه مخکې څومره ګوریا می تبا کړي د نوح علیہ السلام قوم دی عادیان دی سمودیان دی نور دی ټول تباشی دي د موسی علیہ السلام بدور کې دغه فرعون دی تباشو الله یاتینا موسی الکتاب ورکړه موږ موسی علیہ السلام له کتاب من بعد ما أهلكنا القرون الاولى رسولان چې هلاک موږ قوم مخکینی قومونه فرعون یو تباکو نو داغین رسدو موسی علیہ السلام لم کتاب ورکو تورات میں ورکو بصائر للناس دا د پاره د پوه کولو د خودنی د پاره د خلقو هده او هدن او هدایت ورحمتا او رحمت لعلهم يتذكرون د پاره د خلق پن واخلی هر کتاب په هر دور کې په کم دور کې چې کتاب راځي داغه د پاره هغه هدایتي رحمتي هغه د پن کتابي کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم له کتاب ورکړې شو قرآن کریم مخکینی کتابونه ټول منسوخ شو وزدا کتاب د دې دور دی د موسی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دور نه راواخلا د قیامت پورې دا ټول دغه یو قرآن کریم بچلیږي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیغمبري بچلیږي داغه سنت او داغه حدیث بچلیږي داغه تعلیمات بچلی دا به هدایتی دا به رحمتی چې سره د دین اوړي د قران نه اوړي گمراه وي د پیغمبر د سنت نه او د حدیث نه اوړي نه بم گمراه کی وما كنت بجانب الغربي اذ قضينا الى موسى الامر صداقت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کوي ما كنت بجانب الغربي نه ته د کوه تور باغ مغربي جانب کې اس قضینا الی موسی الامر کله چې حواله کوله موږ موسی علیہ السلام ته پیغمبري اس قضینا کله چې دا فیصله کوله موږ موسی علیہ السلام ته د خبرې د حکم وما كنت من الشاهدین او نه ته د حاضر ناظرون ته حاضر ناظر نه یوځه کې یو سړی نه ده نو حاضرم نه ده نو چې دلته کې نشتی نو د اغزینا د لرینا کتون کې هم نه ده نه یو حاضری او بل ناظری نو کله یو سړی په یو ځای کې یي ناغه حاضر هم دی خبره کیږي ناغه ناظر هم دی ګوري لیکن چشته نه نو حاضر نه دی نو بیا وروسته چال دغه بل کتون کې خونه د بل ځای نشي کته اسباب نشتی بل څه نشتی بے اسباب قتل لیدل
دا د الله کار دی انسان دے پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناغا حاضر ناظر نه دی ارزه کی په هر ځای کې به حاضر ناظر نه کم ځای کې چې و هغه ځای کې به اورېدو هغه ځای کې به لیدل کول هغه ځای کې به حاضرو دا نه چې هر ځای کې حاضر دي الله ما كنت من الشاهدين نوې ته د حاضر ناظرونه چې ته هغه وخت کې مې اباز دې زمانه ډېر کافر دي سي دي ځان د مسلمانانو یې هغه لګیا دي بل چاته وي هغه د عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه هغه حیثیت هغه د پیغمبر نو اوچتای صحابو نه اوچتای دا هر یو تن هغه په خپل ځای باندې دي د الله درجه د اولوہیت دا د پیغمبر درجه د پیغمبري او د رسالت دا بیا وروسته دور درجه د ولی د بزرگ هغه د ولایت دا د ولایت درجه پیغمبر ایته نه رسی پیغمبر په خپل باندې ولی اجدا خبره لیکن چې پیغمبري وسره نشتی نو عام ولی بزرگ هغه د پیغمبري درجه ته نشي رسیدي او بیا عام ولیان دي چال دغه صحابي نه ده نه هغه د صحابي درجه ته نشي رسیدي پیغمبري درجه ته وسورسي نو انبیاء علیهم السلام دي نغم اولیاء دي او بیا دغه نخکتا صحابه کرام دي نغم اولیاء دي نغه پیغمبري درجه ته نه رسي نو بیا دغه نه شخکته دي نور بزرگان دي نغه صحابیت درجه ته نشي رسیدي وما كنت من الشاهدين او نه ته حاضر ناظرنا ولكن انشانا قلنا لیکن منګه پیدا کړی قومون لرفت تعالی علیهم العمر نوګ د شو پاغي باندې زمانہ په وګ د شو عمر په وګ شو ما كنت ساوین فی ال مدین چې کله زمانہ وګ د شي د خلکو نه خبري هېری شي خلکو کې سستی راشي مکه بنی اسرائیل زمانہ په وګ د شو خبرې پرې خو دی الله وی اذا اخذنا میثاقکم ورفعنا فوقکم الطور کوئی تور پوچت واخلی خذوا ما آتیناکم بقوة واسمعوا وغیرہ وغیرہ وما كنت ساویا فی آل مدین او نوی تا آباد اوسیدن کے فی آل مدین پا مدین والو کے تب مدین والو کے اوسیدن کے نوی آگے کی مقیم نوی ما كنت مقیما ما كنت ساویا فی آل مدین تتلو علیہم آیاتنا چلوستے تا پاغیبانی آیاتون زمان چی آل تکی تا بیان نکولے آل تکی داغی سرد خبری کولے دا سی نوے ولیکننا کننا مرسلین لیکن یو منگا پیغمبران جوڑو ان کی کننا مرسلین منگا یو لیگون کی استازو لرا اللہ وی ما استاز راہو لیگل پیغمبران میں راہو لیگل نو پیغمبر تا میں استاز راہو لیگو نو وحی موت راہو لیگل جبریل علیہ السلام میں راہو لیگا بل وی وما کنت بجانب الطور اذ نادینا او نوی تو د کوهی تور پیوستا تیو طرف باندې اذ نادینا کل جواز کو منگا ولکن رحمتا من ربک لیکن دا رحمت تے پیغمبری دا استاد رب طرفنا دا منگا تعالی درکړل لتنذر قوما ما اتاهم من نذیر دے دا پارا چی یر ورکی تا قوم لا چی نذیر آغلی دیلا ما آتاهم من نذیر چی نذیر آغلی دی تسو یر ورکون کے من قبل کستانا مخی لعلهم یتذکرون پارا چی داخلق پن واغلی دیتا بیانو کے دیتا قرآن بیان کے دیتا خپل تعلیمات والا ورکی چی دی پن واغلی او کلش تڑے بیا پن ناغلی بیا دی دا شگو پن واغلی ولولا ان تصيبهم مصيبه بما قدمت ايديهم کچر نوے دا خبر ان تصيبهم چو برسیدی تا مصیبت بما قدمت ايديهم پس سبب دا چې مخکې لګلی لا سنو ددی فيقولون بیا داخل بداسی وی ربنا لولا ارسلت الينا رسولا کدی خلق ته دا مصیبت رسیدلې وی عذاب پر راغله وی نو دی ودا خبره کوله چې یا الله تا موږ ته څوک پیغمبر ولی نه را لېګو
پیغمبر بدی را لګلې وې سوال جواب بدی کړې وې کتاب بدی را لګلې وې صحیفه بدی را لګلې وې من با فنتبع آیاتک من بستاد پیغمبر تابعداري کړې وې دا آیاتونو تابعداري به کړې وې ونکون من المؤمنین مؤمنان وې الله وې د دقه عذر د ختمولو د پاره سبا سو دا بانو نکی موږ ته پته نه وږي تاسو موږ ته سره لګلی نو موږ ته ویلی نو موږ زکه په دغه سي په غلطه باندې روانو الله ناغي خبره کوي سبب دانش ویلې چې ما ته پته نه وا الله ما ته خبر در لګل پیغمبر می در لګل کتاب می در لګل ولولا ان تصيب مصيبه کچری نوې دا خبره چې ورسی کلا دي ته مصیبت بما قدمت ايديهم فسبب دا چې مخکې لګل لاسونو ددي فيقولون بيبدا خلق داسي وي ربنا لولا ارسلت الينا رسولا يا الله ولنا عليك من رسول فنتبع آیاتک نو موږ تابعداري کړو استاد آیاتونو ونکون من المؤمنین او موږ د مؤمنانو نه موږ به مؤمنان شوي وې موږ به ایمان راوړې وې فلما جاءهم الحق نو کله چې راغې د خلکو ته حق من عندنا زمونږ د طرف نه قالو نو د خلکو وې لولا اوتی مثل ما اوتی موسی ولې نو ورکول کېږي دتا پشان دا چې ورکړې شی موسی عليه السلام ته کله چې پیغمبر نو راغله او دی باندې عذاب راغله و نو دی بدغه سی وی او چې وسته حق راغې کتاب راغې نو دی وې منګل دي چې پکاده لکه څنګه موسی عليه السلام نو ورکړې شی موسی علیہ السلام نے کتاب ورکړې شی او تورات ورکړې شی نو په یو ځای ورکړې شی نه کتاب قران کریم دیم په یو ځای ورکړې شي الوه مونږ منو او به دې نور چو چراب کی شروع بل ځکه الله رب عزت داغه جواب کوي الله وې دامه دې د پار را لګل قران کریم مخکې ویلو چې قران کریم مې دې لپاره لګل څوک څه اعتراض کوي سوال کوي داغي جواب پکې راشي داغي تفصیل وشي فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا اوتي مثل ما اوتي موسى ولنور کول کیږي دلا دی خلقو قالون دی خلقو بیا داسې وی لولا اوتیا ولنور کول کیږي دلا مثل ما اوتي موسى پشان دا چې ورکړ شو موسی عليه السلام ته اولم يكفروا بما اوتي موسى من قبل آیا انکار نه دې کړي دې خلکو په اسمانه چې ورکړې شو موسی عليه السلام ته دینه مخکي موسی عليه السلام له کتاب ورکړې شو په یو ځای ورکړې شو نو دې خلکو ته انکار کړو قالو نو داخله کو بیا داسې وای چې کله ته داسې وې دا کتاب دا ځکه الله داسې را لېږل مخکې موسی عليه السلام چې کتاب ورکړې شو ناغه په یو ځای ورکړې شو نو دی بیا بل سوي ساحرانی تظاهرا قالوا نو داخله داسې وي ساحرانی دا دواړه ساحران دي موسی علیہ السلام دے د موسی علیہ السلام دے او رسول الله صلی الله علیه وسلم دے قالوا ساحرانی دی داوی دا دواړه ساحران دي کاغه تورات ته او قرآن دے تظاهرا یو بل سره یو شان شوی دي تظاهرا یو بل سره ملګرتیا کړلا دا یو بل تعاون کړل دا د یو بل سره برابر دي ساحران دي د یو بل سره برابر وقالو دا خلق وی انا بكل کافرون موږ په هر یو باندې انکار کو نه دی تورات منم او نه دی قران منم وی چې کله راګیره کې دوی تورات منما دا ته چې کوم کتاب راوړې دام د تورات په شان ته راوړه موسی علی السلام په شان ته راوړه جاغي جواب ولا ورکی دی وی ناغه تورات منم او نه دا منم
قل فاتوا بکتاب من عند الله واهدى منهما اتبعه. ترغیب ورکی قرآن تا راشا، قرآن تا راشا. قل فاتوا بکتاب، کتاب تا نرازی، نفاتوا بکتاب من عند الله، نراولیو کتاب دا اللہ دا طرفنا، ہوا اہدا منہما، چاغ زیاد ہدایت والی دا دوارنا، دا تورات نهم زیاد ہدایت والی، دا قرآن نهم زیاد ہدایت والی، داسی کتاب راولی، داسی کتاب پیش کی. اتبعہو نصب تابداریوکم ان کنتم صادقین، کتا سرشتنی ہے، کتا سرشتنی نداسی ہوکی، دا قرآن نخل علاوہ، دا تورات نا علاوہ، دا انجیل و دا زبور نا علاوہ، دا آسمانی کتابون نا علاوہ بل کتاب تاسو پیش کی چاگد اللہ دا طرف نئی زب امانم زب تابداریوکم، تو دا اللہ تابعیم، دا اللہ بندیم. چی اللہ کتاب را لے گلے دا ثابت شیزانہ جوڑ کی دسی نا، کتاب ازانہ جوڑ کو حال تک مخ کی ویلو یکتبون الکتاب بأیدیہم ثم یقولون هذا من عند اللہ وإذا لا طربنا اللہ وإذا لا زمان طربنا نہیں وما هو من عند اللہ اللہ طربنا نہیں فویل لهم مما كتبت ایدیہم وویل لهم مما یکسبون، ہلاکت تے ورلا فاخپل بائیں لکل کئی بائیں نسبت کئی اللہ تا. قل فاتوا بکتاب من عند اللہ وتوائن راوڑی کتاب یو کتاب راوڑی دا اللہ دا طرفنا ہوا اہدا منہما چاہ زیاد ہدایت والی دی دوارنا. اتبعہو نزبہو منم زبہ تابداریوکم ان کنتم صادقین کتا سرشتنی ہے. فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَا کدی خلق استا قبول کیاؤں نکڑ دی خبری نا خبر ہے نہ منلا. وَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ خبر ہے نہ منلا قبول تیائے نکڑا کتاب را نوڑ فعلم نپوشان نو یتبعونا واہم یقیناً دی تابداری کے دخل خواہش دی پا خواہش بس روان دی تابداری دا خواہش کئی. ومن اضل سوک دے غٹ گمراہ ممن اتبع ہواہ بغیر علم بغیر ہدم من اللہ. ومن اضل سوک دے غٹ گمراہ دا اچانا چی تابداری اکڑا دا خپل خواہش بغیر ہدن بغیر دا ہدایت دا اللہ نا، اللہ نظر علی گلے دا اللہ دا کتاب تابداری ندکڑی بل سپ سے روان دے، دا بل چاپ کتاب پس روان دے، دا بل چاپ قول پس روان دے، حدیث پر خو دے دے، قرآن پر خو دے دے اور دے روان دے بل سپ سے روان دے. ان اللہ نسو اللہ وی ددن غٹ ظالم بلشتے بل غٹ گمراہ ددن سوکشتے دا غٹ ٹول غٹ گمراہ دے کنا دا اللہ پر خو دے دا اللہ کتاب پر خو دے دے. نو من اضل ممن اتبع هواه بغیر هدى من اللہ ان اللہ لا يهدي القوم الظالمین. یقینا اللہ ہدایت نہ کہ قوم ظالم تا، ظالم قوم تا اللہ ہدایت نہ کہ دا ظالم دے دے پر ظلم باندې روان دے دے دا قرآن نہ خلاف روان دے، دا قرآن نہ خلاف پر بل سبان دے یا دا حدیث نہ خلاف پر بل سبان روان دے، دا بلچا کتاب راوڑ راغست دے طرف کی نیولے پدے باندې زعمل کوم پدے باندې روانم ہوئی. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ یقین ورکڑے منگا موسیٰ علیہ السلام نے کتاب من بعد ما اہلکنا القرون الاولا اور اس دا غناہ چالا کڑے منگا قومنا مخینی بصائر للناس دپار دپو اکولو دخلق و ہدن و ہدایت دا کتاب ورحمتنا و رحمت لعلم یتذکرون دپار دا خلق پن واخلی. وما کنت بجانب الغربی و نویتا دا کوہی طور پا غربی جانب کے پیو سیڈ کے از قضینا الى موسیٰ الامر کلچے پیسلک ولمگا موسیٰ علیہ السلام تا دا حکم کلچے پیسلہ اور ولمگا موسیٰ علیہ السلام تا دا پیغمبری کلچے حوالک ولمگا موسیٰ علیہ السلام تا پیغمبری. وما کنت من الشاہدین ونیت دا حاضر ناظرنا ولیکن انشانا قرونا لیکن منگا پیدا کرلی ولیکن انشانا قرونا منگا پیدا کرلی قوم لرفت تاول علیہم العمر نوک دشو باقیبانی زمانہ. وما کنت ساوین فی آل مدین او نوی تو آباد مقیم پا مدین والو کے تطلو علیہم آیاتنا چی لوستے تب تا باقی منی آیتنا زمانگا ولیکن نا کننا مرسلین لیکن یو منگا لیگن کی پیغمبرانو لرا
وما كنت بجانب الطور او نوی ته د کوهی تور په یو طرف کې اذنا دینا کله چې आवाज کومغه ولکه رحمت من ربک لیکن دا رحمت صد رب د طرف نه لتنذر قوم ما تا من نذیر دې د پاره چې ير ورکه تا هغه قوم لا چې نه راغلي هغه ته سو ير ورکونکي ستان اما کې علم يتذكرون پاره خلق پن واخلي ولولا ان تصيبهم مصيبه کچرنه ودا خبر چورسی کله دي ته مصیبت بما قدمت ايديهم پس او دا چې مکه لګل لاسونو د دې فیقولون دي بداسي وي ربنا لولا ارسلت الينا رسولا یا الله ولنر علیګه مونږ ته سو رسول فنتبع آیاتک نو موږ به تابعداري کړو استاد آیاتونو ونکون من المؤمنین او موږ د مؤمنانو نه فلما جاءهم الحق من عندنا نو کله چې راغی دي ته حق موږ د طرفنا قالوا نو داخلك وي لولا اوتي موسى ما لولا اوتي مثل ما اوتي موسى ولنا ورک ولکیږي د الله پشان دا چې ورکړي شي موسی عليه السلام لا اولم يكفروا بما اوتي موسى آیا د خلکو کفر نه کړي انکار نه کړي په سبب دا چې ورکړي شي موسی عليه السلام ته دینه مخکي قالوا ساحران تظاهرا نو دا خلک وي دا دو ساحران دي دا قرآن او دا تورات یا دا پیغم موسی علیہ السلام او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دواړه ساحرانی تظاهرا یو بل سره شان شي ویلي تظاهرا یو بل سره معاونین دي وقالوا داخل وإنا بكل کافرون یقینا منګه په دې ټول باندې انکار کوونکیو په هر یو باندې انکار کوونکیو قل فاتوا بكتاب من عند الله وتوا نراړي یو کتاب د الله طرف نه هوا ادا منهما چا زیات هدایت ولې د قران او د تورات نه اتبعون سبع امنا ما سبتا بداريكم داغين كنتم صادقين کې تاسو رښتونی فإلم يستجيبوا لك کله خلق قبول تیاو نکړه ستاسو خبره فعلم نو پوښان نمایت ویونا واهم یقینا دي تابعداري کې د خپل خواهشاتو ومن ظل سود غټ گمراه دا چانه اتباع وا او تابعداري وکړه د خپل خواهش بغیر هدن من الله بغیر د هدایت د الله طرفنا ان الله لا يهدي القوم الظالمين يقين الله هدایت نه قوم ظالم تا الله حضرت مولا قرآن و سنت باندې عمل کول توفیق راکړي